قسم خو موږ ډیر وخت نه لرو. ته څوک یې؟ زه هیریوس وارن یم. زه غواړم چې تا سره سودا وکم. تا باید زه مړ کړم. ونیسه یاره، میک څه غټ فکر وکړه. زما به مرګ ستا هیڅ نه کیږي. که ته غواړې سپایډر مین مړ کړې، زه هغه تا ته راوستلی سم. خو د هغه د مخه زه یو شی غواړم. ته به ما اسکورپ کمپنۍ ته ور ولې. اسکارپ ته دې بوزم، هغه کمپنۍ خو ستا ده. هغه زما نه ده. تا سره چم وکړئ. په دغه خاطر زه بیا له تا دننه نسم وتلی او ته بیا له ما د باندې نسی وتلی. دا اوس څه کیسه ده؟ یو چا د خطر زنګ ووالی، اوس دستي ساتونکی هلته ور واستوئ. ته څه په خبره چې زه څه شی غواړم؟ تا د برېښنا کور دپاره ډیزاینونه جوړ کړل او هغو غلا کړل، او ته هغه بیرته غواړې چې ستا دې هغه باید تا ته درکول سي. میکس ټوله ښار ته سکور برک ورکوي او پر هغه یوازې ته حق لرې. که د یو واري برېښنا کوټ بند کړي، نو سپایډر مین به تا ته خپله راسي او زه د هغه وینه غواړم. ژرکوئ ژرکوئ میکس، موږ ډېر وخت نه لرو. درځئ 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 درځئ. دارت وای زه پر تا باور ولی وم. ځکه چې زه تا ته ضرورت لرم. ته ما ته ضرورت لرې؟ و زه تا ته ضرورت لرم. ته ما ژغورلی سي. زه یوازې و تا ته ضرورت لرم. ته ما ته ضرورت لرې؟ و زه تا ته ضرورت لرم. زه تا ته ضرورت لرم. لطفاً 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 هله کوم لطفاً. زه و تا ته ضرورت لرم میکس، لطفاً. زه و تا ته ضرورت لرم میکس. غواړی چې زما سره انډوالي وکړې؟ موږ خو وختي مې انډوالان وو. ما یو انډوال درلودې او زه هغه خطا ایستلم. هغه زه هم خطا ایستلم. درځه نو چې سپایډر مین ټینګ کړو.